دنیا پانی دا تر روان بشڑے زر نسانا دنیا پانی دا تر روان بشڑے زر نسانا دتیارو تو لحت او کڑا لگ نظر نسانا دنیا پانی دا تر روان بشڑے زر نسانا دنیا پانی دا تر روان بشڑے زر نسانا دتیارو تو لحت کی گلا خپل عمل وی پکار عبادت لد مولا رب لم یزل وی پکار دتیارو تو لحت کی گلا خپل عمل وی پکار عبادت لد مولا رب لم یزل وی پکار عمر چ تیر نکړیا بس دا کړه خبر انسانا دنیا پانی دا تر روان بشڑے زر نسانا دنیا پانی دا تر روان بشڑے زر نسانا دا تیارو تو لحت او کڑا لگ نظر نسانا دنیا پانی دا تر روان بشڑے زر نسانا دنیا پانی دا تر روان بشڑے زر نسانا پرشتے قبر کی راشی دا حساب دا پارا رب کما دینو کد دے جواب دا پارا چه پرشتے قبر کی راشی دا حساب دا پارا ما رب کما دینو کد دے جواب دا پارا ما رب کما دینو کد دے جواب دا پارا کنے کملے پتا بشی اختر انسانا دنیا پانی دا تر روان بشڑے زر نسانا دنیا پانی دا تر روان بشڑے زر نسانا دا تیارو تو لحت او کڑا لگ نظر نسانا دنیا پانی دا تر روان بشڑے زر نسانا دنیا پانی دا تر روان بشڑے زر نسانا محبت بزڑ کے ساتھ حل تا پیغمبر برازے تا شفاعت لر پورز دم شر برازے محب بزڑ کے ساتھ حل تا پیغمبر برازے تا شفاعت لر پورز دم شر برازے تا شفاعت لر پورز دم شر برازے چی شرمین دلے پورز دم حشر انسانا دنیا پانی دا تر روان بشڑے زر نسانا دنیا پانی دا تر روان بشڑے زر نسانا دا تیارو تو لحت او کڑا لگ نظر نسانا دنیا پانی دا تر روان بشڑے زر نسانا دنیا پانی دا تر روان بشڑے زر نسانا اللہ قرآن کے فرمائے من علیہ فان باقی رب ذوالجلال بویلر چلوی شان باقی رب ذوالجلال بویلر چلوی شان ہر سب ختم ش سیوا در رب اکبر انسانا دنیا پانی دا تر روان بشڑے زر نسانا دنیا پانی دا تر روان بشڑے زر نسانا د تیارو تو لحت او کڑا لگ نظر نسانا دنیا پانی دا تر روان بشڑے زر نسانا دنیا پانی دا تر روان بشڑے زر نسانا یا ایها الذین آمنوا اتقوا اللہ چی دے پدے فرمان باندے عمل کڑا دا اللہ چی دے یا ایها الذین آمنوا اتقوا اللہ چی دے پدے فرمان باندے عمل کڑا دا اللہ چی دے پدے فرمان باندے عمل کڑا دا اللہ چی دے قرآن رنا دا زان تیارو نکڑا بہر انسانا دنیا پانی دا تر روان بشڑے زر نسانا قرآن رنا دا زان تیارو نکڑا بہر انسانا دنیا پانی دا تر روان بشڑے زر نسانا
دنیا پانی دا تر روان بشړې زرن سالا د تیارو ټول حت او کلنګل زرن سالا دنیا پانی دا تر روان بشړې زرن سالا دنیا پانی دا تر روان بشړې زرن سالا ما احتشام پر هديو سو د نصیحت خبره الله دې راکړي پر عمل دې د حکمت خبره ما احتشام پر هديو سو د نصیحت خبره الله دې راکړي پر عمل دا دې د حکمت خبره الله دې راکړي پر عمل دې د حکمت خبره یو لیکل په قلم یو سو مختصر انسانا یو لیکل په قلم یو سو مختصر انسانا دنیا پانی دا تر روان بشړې زرن سالا دنیا پانی دا تر روان بشړې زرن سالا د تیارو ټول حت او کلنګل زرن سالا دنیا پانی دا تر روان بشړې زرن سالا دنیا پانی دا تر روان بشړې زرن سالا